ستا په شان خاموشه دی ومې خوري مزغه تصویر مننه ستا په وې ساده لاړ شه په طلب د علم وخت به سخیر د شپې په کور مه کوه چې وبسا یو ښه تصویر غواړي رانه زړه تصویر او پاس پرې دهشتګر لیکي دا د پښتنه تصویر مننه چې پاس پرې دهشتګر لیکي دا د پښتنه تصویر څه ورانه ویجاړ پروت دی موږ د جوماته تصویر مننه څه ورانه ویجاړ پروت دی موږ د جوماته تصویر ته خپل رحم کرم باندې جوړ کړه د منځه تصویر او ستا په شان خاموشه دی ومې خوري مزغه تصویر مننه ستا په شان خاموشه دی ومې خوري مزغه تصویر او نام د صبرناک صبیر جوړ د په هر اوره تصویر غزال ده چې کاڼي مو جوړ شوي دي د زړونو نه خلق منې کوو د جوماتونو نه مننه کاڼي مو جوړ شوي دي د زړونو نه خلق منې کوو د جوماتونو اوس په ما د عشق پریان نه راځي جوړ می کو توي ستا تصویرونو نه اوس په ما د عشق پریان نه راځي جوړ می کو توي ستا تصویرونو نه ژوند هم د لوګیو ښار کې نه کوم ژوند هم د لوګیو ښار کې نه کوم امن مې راوړی دی د غرونو نه مننه ژوند هم د لوګیو ښار کې نه کوم امن مې راوړی دی د غرونو نه چې نه غواړم جایداد پلار ته مې ژوند غواړم نه غواړم جایداد پلار ته مې ژوند غواړم دا خیر به زه غواړم د دې ترونو نه مننه چې دې غربت په ما سمې کانې وکړي جوړې مې پولې دي د لاسونو نه مننه چې دې غربت په ما سمې کانې وکړي جوړې مې پولې دي د لاسونو نه او چې امن درنه غواړم صبرناک صبیر امن درنه غواړم صبرناک صبیر خدای ډېر تنګ شوی یم جنګونو نه چې په سلا کېږي نو زور مه کوه ای مړه چوپ شه که نه شور مه کوه او مړه د خدای تقسیم دی دا څه کوې د غریبۍ راته پیغور مه کوه مړه د خدای تقسیم دی دا څه کوې د غریبۍ راته پیغور مه کوه او بلا ستم د خوشحالي یادوم ای مړه بس دی که نه نور مه کوه او په یارانه کې چې اخلاص ختم شي باور په ما څه کوې په ورور مه کوه او ریباره پرېږده ټولو سوی یمه ریباره پرېږده ټولو سوی یمه صفت د سپین او یا د تور مه کوه او ای ساده لاړ شه په طلب د علم وخت به سخیر د شپې په کور مه کوه چې ارمان د ارمانونو کوې سکې چې سوچونه د یادونو کوې سکې او د خدای فضل او کرم ته لږ وګوره مینه ډېره په خوبونو کوې سکې او ایمانداره په ایمان به ښایسته شي صفتونه د رنګونو کوې سکې او په دې کلي کې چې غټ جرم یادېږي ته تلاش د دیدنونو کوې سکې او خلک وکري ګوټۍ د ګل په تمه خلک وکري غوټۍ د ګل په تمه ته لونه د ګلونو کوې سکې او ما پر هر زړګی اوس راټول کړی کرښې بیا مې په زخمونو کوې سکې او مکتې شعر ده چې د ساده کیسې به ګټه درله وکړي ته ګمان د توانونو کوې سکې